مونږ دواړه پکې سوزو دا کمینه د خور دې مونږ دواړه پکې سوزو مونږ دواړه به باور مونږ دواړه نه خبره تما کوره لبا نشي د خوبونو ډیو مړ شي خایست ګل لکه د پاڼې د ازغو مینس کې راګیر شي خاپېری شي له نظر رڼاګانې هم بلا شي توربان د خار باچا شي بیا د چا په بل چا ناز وي بیا څه مینه څه آغاز وي څه انجام وي لنډه دا که دا کتاب دی روخان صاحب لنډه دا که دا کتاب دی دا د کومو ټکو جوړ دی دا د کوم مذهب کتاب دی دا د کوم سړي نصاب دی چا چا کړی دا حساب دی نه د دین نه د سادین شو زلیخه مو پیدا نکړه شنو خالونو نه شیان کړو سلیقه مو پیدا نکړه د یارانو سره ژوند دی د مارانو سره ژوند دی په میله کې تماشا ده ډېر ښه مار نه ولې هیچا ګډ نه کړو د پاړو دکان چلیږي او ټول علم ورته ګډېږي قصه لویه نه وړه ده لنډه دا که دا کتاب دی دا د کومو ټکو جوړ دی دا د کوم سړي نصاب دی دا د کوم مذهب کتاب دی چا چا کړی دا حساب دی نه د دین نه د سادین شو زلیخه مو پیدا نکړه شنو خالونو نه شیان کړو سلیقه مو پیدا نکړه د یارانو سره ژوند دی د مارانو سره ژوند دی په میله کې تماشا ده مار نه ولې هیچا ګډ نه کړو د پاړو دکان چلیږي ټول علم ورته ګډېږي کیسه لویه نه وړه ده د یو ورور مقدمه ده د یو خور د خولې خیره ده د هر چا سره دوکه ده ځکه لاره مو تیاره ده ځکه لاره مو اوږده ده ژوند ژوند نه دی ګزاره ده چې مو یو بل ته اسره ده دا د ژوند د مور قصه ده که غنم دی که دانه ده د یو کور د شور قصه ده دا په منډه نه ختمیږي دا د سولې پیداوار دی دا په جنګ نه ولي کیږي دا په مینه مانځي کیږي ډېره زیاته مننه.